د مینه ټی وی چینل درنو کوم سلام ستړي مشي وخت مو بخیر ده دې سات خبرې ټولګه ته خراغ لست زه مینه افغانیم ملا سلام ضعیف وایي هر اداره کې د ملایانو ګمارل له ادارې فلج کوي ملا عبدالسلام ضعیف د طالبانو لوړو زده کړو وزیر ندا محمد ندیم وروستیو دریځونو ته په اشارې ویلي له وړتیا پرته ملایانو ته د لیسانس او ماسټري اسناد ویشل او په دولتي دندو د هغوی ګمارنه ادارې له کاره غورځوي د نوموړي په خبره که کوم مولوي علمي امتیاز اخلي وړتیا هم باید ولري جلال آباد ښار کې چاودنه شوې د افغانستان له ختیځ ننګرهار رپورټونه وایي د جلال آباد ښار په صرافۍ مارکیټ کې چاودنه شوې د طالبانو د کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالنافع ټکول بی بی سي پښتو ته وویل د لومړیو معلوماتو له مخې شپږ کسان په دغه پیښه کې ټپیان شوي دي خو ځینو صرافانو ویل چې یو صراف په دغه پیښه کې له ټپونو وروسته په روغتون کې سا ورکړې د عیني شاهدانو بی بی سي پښتو ته پاڼې ته وویل چې د چاودنې وروسته ګڼ امبولانسونه د پیښې ځای ته ورغلي او ټپیان یې د پیښې له ځایه روغتونونو ته لېږدولي یو صراف بی بی سي ته وویل چې پیښه د بولۍ ځای کې ماسپښین مهال رامنځته شوې ده چې د زخمیانو شمېر له لسو هم پورته شوی د ملي امنیت ځانګړو قطعاتو د ارګان رئیس محمد شفیع چې دا مهال په ایران کې په شاقه کارونو بوخت دی د یوې ویډیو په خپرولو سره هغه اوازې رد کړي چې ګڼۍ دوی د پیسو بدل کې د روسیې جګړې ته استول کېږي دا د افغان اتلو سرتیري په کارنامو او میړانه یو تور دی موږ هیواد پرېښی په میړانه دلته مزدوري کوو خو زموږ ټول ملګري ډاډ درکوو او په دې باور یو چې د بل چا یا بل هیچا اهدافو لپاره به جګړه نه کوو ټي ټي پی وایي اسلام آباد کې روانې ګډوډۍ د پاکستان سره د خبرو د ناکامۍ سبب شوي د پاکستان طالبانو تحریک یا ټي ټي پی ویلي چې په پاکستان کې د سیاستوالو تر منځ اختلاف او اسلام آباد کې روانه ګډوډۍ له حکومت سره د خبرو د ناکامېدو لامل شول پاکستانی رسنیو د ټي ټي پی د مشر له قوله ویلي چې په افغانستان کې د امریکا د ډرون الوتکو بریدونو یې هم له پاکستاني حکومت سره پر خبرو منفي اغېز وکړ د یادونې وړ ده د روان کال په لومړیو کې د اسلامي عمارت په منځګړیتوب د ټي ټي پی او پاکستاني حکومت تر منځ د سولې خبرې پیل شوې دي چې په لومړیو کې یې د ښه نیت د ښودلو په موخه د دواړو لورو تر منځ تر نامعلومې نیټې پورې اوربند هم وشو ټي ټي پی د نومبر په 28مه نېټه له پاکستان سره اوربند مات کړ او پر خپلو جنګیالیو د پاکستاني اهدافو پر خلاف د بریدونو د پراخولو امر وکړ د هند لوړ پوړو امنیتي چارواکو نن د ازبکستان قزاقستان تاجکستان او قرغزستان هیوادونو له امنیتي چارواکو سره په نوې ډیلي کې د افغانستان د وضعیت په اړه غونډه کړې ده د ټایمز آف انډیا د راپور له مخې د یادې ناستې ګډونوالو افغانستان کې د روان امنیتي وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې او دې برخه کې یې د پراخو همکاریو غوښتنه کړې ده په اولمپیک نړیواله کمیټه کې د افغانستان نغړیتوب دې وځنډېږي پر بشري حقونو د سار سازمان د اولمپیک له نړیوالې کمیټې غوښته چې د ښځو پر وړاندې د بندیزونو د سختولو او لوبغاړو ته د هغوی د تګ د بندیز په غبرګون کې دي د افغانستان غړیتوب وځنډوي دغه سازمان پرون دوشنبه د لیندۍ په 14مه په یوه اعلامیه کې د اولمپیک له نړیوالې کمیټې غوښتې تر هغو چې افغان میرمنو او نجونو ته د لوبو اجازه نه وي ورکړل شوې په اولمپیک نړیواله کمیټه کې د افغانستان غړیتوب وځنډېږي او له دغه هیواد سره د اولمپیک ټولې مالي مرستې هم ودرول شي د بشري حقونو د سار د نړیوالو نوښتونو مشرې منکی وردن ویلی چې د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته زرګونه افغان ښځې او نجونې له ورزشي فعالیتونو بې برخې شوې او د اولمپیک نړیواله کمیټه باید تر راتلونکې یوې میاشتې پورې له دغې کمیټې څخه د افغانستان د ایستلو لپاره خپله پرېکړه وروستۍ کړي افغانستان په 1980 کې د اولمپیک د نړیوالې کمیټې غړیتوب ترلاسه کړ تر افغانستان مخکې په آسیا کې یوازې دوه هیوادونه فلیپین او جاپان د دې کمیټې غړیتوب درلوده روانه اونۍ کې د سلویښت میلیونه ډالرو دویمه کڅوړه کابل ته راورسېده د افغانستان بانک پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې افغانستان سره د مرستندویو هیوادونو د بشري مرستو پر دوام نن سې شنبه د لیندۍ 15مه د سلویښت میلیونه امریکایي ډالرو یوه بله کڅوړه کابل ته رارسېدلې او یوه سوداګریز بانک ته یې سپارلې ده پرون دوشنبه د لیندۍ 14مه هم د سلویښت میلیونه ډالرو یوه کڅوړه کابل ته رارسېدلې وه د راپورونو له مخې تر اوسه افغانستان ته د سلویښت میلیونه امریکایي ډالرو 20 کڅوړې او د 20 میلیونه ډالرو 30 کڅوړې رارسېدلې دي د افغانستان بانک د شمیرو له مخې واک ته د اسلامي امارت له رسېدو را په دې خوا افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د نغدي مرستو کچه 1,253,000,000 ډالرو ته رسېږي د افغانستان بانک همداراز ویلي له هر هغه حرکت چې هیواد ته د اثارو د راتلو او ټولنې کې له اړمنو سره د مرستې لامل شي ستاینه کوي او د بانکي سکتور د پیاوړتیا لپاره به خپلو هڅو ته دوام ورکړي
طالبانو په ننګرهار کې یوه ښځه او دوه نارینه په درو وهل. ننګرهار کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې طالبانو په دغه ولایت کې یوه ښځه او دوه نارینه په درو وهلي دي. ځایي سرچینې سې شنبه د لیندۍ پر 15/8 څو ورځپاڼې ته ویلي دي چې د ننګرهار ولایت د ګوشتي ولسوالۍ لومړۍ محکمې یوه ښځه او دوه نارینه له واده مخکې اړیکو په تور په درو وهلي دي. د سرچینو په وینا طالبانو دغه درې کسان د محکمې له حکم وروسته د خلکو په وړاندې په مترکو وهلي دي. طالبانو له دې وړاندې په نورو ولایتونو کې هم ښځې او نارینه په بېلابېلو تورونو په مترکو وهلي دي. د افغانستان او ایران ترمنځ د صادراتو او وارداتو وروستۍ کچه اعلان شوه. د طالبانو د سوداګرۍ او صنعت وزارت وایي په تیرو شپږو میاشتو کې افغانستان ایران ته د 15 میلیونه ډالرو صادرات او د څه باندې 350 میلیونه ډالرو واردات لرل. د دغه وزارت پر اساس ایران ته د افغانستان اکثره صادرات وچه میوه او پنبه ده، خو له ایران څخه یې د 351 میلیونه ډالرو په ارزښت تیل او خوراکي مواد وارد کړي دي. طالبانو پرون ویلي وو په پلان کې لري چې افغانستان ته د ایران په وارداتو کې زیاتوالی راولي. طالبان وایي هغه وخت را رسېدلی چې له ایران سره اقتصادي راکړه ورکړه زیاته شي، او د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي د دواړو هیوادونو ترمنځ د تجارت او ترانزیت په برخو کې د اسانتیاو د رامنځته کولو غوښتنه هم کړې ده. د ټول پښتنې پایلې یوازې 25% روسان په اوکراین کې جګړه غواړي. پر اوکراین د روسیې له برید شاوخوا 10 میاشتې تیریږي. تازه په روسیه کې د یوې ټول پښتنې پایلې ښودلې چې یوازې 25% روسان د اوکراین د جګړې ملاتړ کوي. د اسوشیټ پریس خبري اژانس د خبر له مخې چې د دې سروې پایله تېره اونۍ د مدوزا په نامه د روسیې یوې خپلواکې رسنۍ خپره کړې ده. د مدوزا په ویبپاڼه کې ویل شوي چې دا محرمه سروې د کرملین په غوښتنه ترسره شوې او دغه ویبپاڼه یې پایلو ته لاسرسی لري. د دوی په وینا چې 55% روسیې اتباعو له اوکراین سره د خبرو ملاتړ کړی دی. په دغه سایټ کې خپاره شوي معلومات له هغو احصایو سره څه ناڅه ورته دي چې څو ورځې وړاندې یو بل خپلواک روسي مرکز یا لیوا ده خپاره کړي وه. په هغه ټول پښتنه کې چې د 1600 روسي اتباعو په منځ کې شوي 35% ویلي وو چې دوی له اوکراین سره د جګړې د پای ته رسېدو او د سولې په خبرو غوښتونکي دي. د لووادا په سروې کې 1/3 ویل شوي چې روسیه باید جګړې ته دوام ورکړي چې غوښتنې یې نه وي منل شوي. لووادا په خپله سروې کې د احتمالي تېروتنې 3.4% اعلان کړې ده. د دې ساعت خبرونه مو تر همدې ځایه و چې ستاسو په حضور کې مې درته وړاندې کړل. تر بیا نورو خبرونو ستاسو اجازه غواړم. خوشحاله ژوند ولرئ.